Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ټولو مینوال ته او د اخلاص خادمانو ته اول خو د مینې او خلوص نه ډک سلامونه وړاندې کوم. امید دره بجې ټول په خیر او عافیت سره وي او الله دې ټول ښه آباد او خوشحاله ساتي. قدرمند مینوالو څنګه چې تاسو فته ده چې د یتیم هوا سره سره زموږ روزګار سکیم هم چلیږي. روزګار موږ هغې رونو له او هغې ترونو له ورکو چې کم د 50 کالو وي هغې کسان ته ورکو چې معذوره درون کار نشي کولی نو هغوی له ګاډۍ ورکو ورسره د فروټو یا د سبزۍ لپاره پیسې ورکو چې هغوی ژوند راحتي او چا ته لاسونه نیسي. د دې سره سره موږ چې کم زموږ خویندې دي میندې دي هغوی له مشینان ورکو. یوه خور چې تعلیم یافته وي یا هنرمند وي نو هغه خپلو بچو له ښایسته مستقبل ورکولی شي. نو په دغې سلسله کې موږ د دې نه وس ټیسټ ومالو کمې خویندې چې په مشین باندې پوهیږي نو هغوی له به انشاءالله اوس مشین ورکو او نیکسټ چې کوم پروګرامونه انشاءالله موږ کوشش کوو چې دې لپاره سینټر کو لاو کړو چې په هغې موږ داسې یو ټرینر ونیسو او انشاءالله زموږ د خویندې چې دي هغوی له به د مشین کولو طریقه ورته ښیي او هغوی به انشاءالله په خپل کورونو کې کپړې جوړوي او په عزت سر به او په پردې سر به خپل ژوند تېروي. قدرمندو موږ په دې سلسله کې چې دی نو یو ټیلر ماسټر راغوښتی دی هغوی به د دې نه چې دی نو ټیسټ علي کمی خویندې چې په مشین باندې په صحیح طریقې سره پوهیږي نو انشاءالله هغوی له به موږ مشینان ورکو. نو تاسو ګورئ اوس چې د هغوی نه ټیسټ علي انشاءالله دنا اخلاص ډېر اوکړ د بي وسو امدادونا اخلاص تر زیم کول یادګي لوی کاری خیر تری نا خوريګي دیو پی آباد یتیمان شکرنا اخلاص ډېر اوکړ د بي وسو امدادونا رب رتا کړي د اخلاص قدمنا کڑی کور پاکو دیتی مانو تپو سنا اخلاص ڈیر اکڑ دبی وسو امدادونا ید غابی وسایاتی مانو زانتانی زدی کدا گولانو دویلا پاسر دشفت کی دولا سنا اخلاص ڈیر اکڑ دبی وسو امدادونا رپڑتا اکڑی دے خلاس قدمنا کڑی کور پاکو دیتی مانو تپو سنا اخلاس ڈیر اکڑ دبی وسو امدادونا دویلا تعلیم دویل روزگارو غور پی مغل دے پکارو غور پی مغل دے پکارو. قدرمند مینوالو د مشین مقصد زموږ دا دی چې را زموږ بعضې خویندې چې دي هغه پردو کورونو کې کار کوي. نو موږ وایو چې هغوی په پردو کورونو کې کار کول یقینا چې ډېر ګران کار دی 12 13 ګنټې دا ډېر ګران کار دی. نو موږ وایو چې دې د هنر زده کړي او په خپل کور کې بیا د خپل کور کلي د خپلو بچو او د ګاونډیانو کپړې چې دي نو په خپل کور کې ګنډي. نو د دې هغه پردي کور په نسبت به د دوی په خپل کور کې دا کار چې دی دوی لپاره ډېر زیات سودمن او غوره وي. نو زموږ د مشین ورکولو مقصد دا هم دی. قدرمند مینوالو د ټیسټ مقصد دا دی چې کومې خویندې زموږ په مشین باندې ښه پوهیږي چې هغوی خپلو بچو له چې دی الله رزق پی وګټي. ولې داسې شکایت هم راغلی وو چې یاره بعضې خویندې پوهیږي نه او تاسو له مشینان ورکړي وو. نو په دې سلسله کې موږ د دې نه ځکه ټیسټ واغسو چې دی خپل کار چې دی په ښایسته طریقې سره په خپل کور کې جاری وساتي. اوس چې کومې خویندې زموږ په ټیسټ کې پاس شولې هغوی له چې دی مشین سره د هغې چې کوم نور لوازمات دي د مشین لکه قرنچی شواله او نور ضروريات سي زونه اغول ورکو تاسو زم سره وسه ویلا تعلیم ویل روزګارو غور پی مغل دی پکارو غور پی مغل دی پکارو د هر یاتیم په مونږ را پوری دی حقنا اخلاص ډیر اوکړ د بی وسو امدادونا رپړتا کړي د اخلاص قدمنا کړي کور پاکو د یتیمانو تپو. دا مشین چې دی خویندل ورکړې شو تاسو ته د بهر کې سوای جی
السلام علیکم مونږ چې دین موږ ډیر خوشاله یو ولادي سره خو کی زموږ غریبانان سره سو خو کی او ولادي ولدی هجر ور کی او خدای دې دوه سره خو کی دا خلک سره خدای خو کی چې دې غریبانان خلکو ته پاره سوک مدد کوي دا د پخیر په دنیا کې خو سپکار کا زه کونډه ښځه یم والله دې کامیاب کړي الله دې ولله ډېره تېره ورکړي چې موږ لی دا وکړه موږ بوته ټول عمر دواګانې کوو الله دې مسافر ولله ډېر ژوند ورکړي الله دې کامیاب کړي الله دې د بچو د غمه وساتي چې موږ له دا څه وکړي دې مسافرو موږ ته دا میله شو موږ بوته ټول عمر دواګانې کوو الله دې کامیاب کړي خدای دې چرې خپنه کړي موږ به ټول عمر په دواګانو کې یاد ساتو خدای دې د عزتونو خاوندان کړي الله دې کامیاب کړي اخلاص پاسر یہ دا حیا اخشالونا اخلاص دیر اکڑ دبی وسو امدادونا رپڑ تا اکڑی دے اخلاص قادمونا کڑی کور پاکو دیتی مانو تپو سنا